بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په دې ویډیو کې موږ تاسو په ټیکس ویلیډیشن باندې کار کوو. راځو ټیکس ویلیډیشن وایي شته انډراید سیټ ته راځو او دلته به څه کار کوم. دلته به سمپل واخلم یو ایډیټ ټیکس به واخلم. ایډیټ ټیکس دا به زه واخلم فار ایگزامپل میچ پیرن به کوم او ریپ کانټنټ به کوم. ټیکسټ سایز واخلم تر څو دا نه غټ شي فار ایگزامپل 20 dp او همدغسې به راشم دلته به ورته وایم چې ماته څوک دې کې هنټ راکړه. نو ملګرو هنټ څه ته وایي فار ایگزامپل زه غواړم چې ورته وایم چې انټر یور نیم. نو زه به هنټ واخلم چې یوزر ته مخکې د مخکې نه څه کلو ورکړي. کلو یعنې څه اشاره ورکړي چې انټر صحیح ده که نه. نو انټر یور نیم مې واخیسته، دا مې واخیسته، دا ګوره دلته دا راغی. همدغسې به زه مارجن ته واخلم، څلور خوانه مارجنز به واخلم. زه به ورته وایم چې مارجن او ورته به واخلم چې فار ایگزامپل 10 dp د ټول سایډونو نه او هغې نه پس به راشم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه، لاندې اوس ماته یو بټن واخله. څه وکړه ماته بټن، صحیح دی. نو بي بټن ماته واخله، بټن ماته ریپ کانټنټ او زه به واخلم چې څه وکړه. ښه دا ګوره دا ما فریم لیاوټ کې اخیستی دی. ملګرو فریم لیاوټ کې دا یو بل د پاسه راځي. زه فریم لیاوټ چینج کوم، څه شته لینیر لیاوټ ته چینج کوم. دا ما اخیسته لینیر لیاوټ ته به چینج کړه. نو دا اوس د دې څنګ ته راغلی دی. زه به راشم دلته به ورته وایم چې اورینټیشن ورټیکل کا، دا لاندې راغی او دلته به زه دې بټن ته ووایم چې دا لیاوټ ګراوټي چې دا ګراوټي سنټر ته که ماته دا سنټر ته شو. دلته به زه د دې باندې ټیکس واخلم او ورته به ووایم چې شو یا اوکې مې کړه، صحیح دی. دا اوکې مې واخیسته او دې بټن ته به زه واخلم آی ډي. زه به BTN یعنې بټن د دې آی ډي شوله. ملګرو زه راځم چې زه کوم ټیکس دلته ورکوم، هغې نه پس چې په دې باندې کلیک کوم هغه ټیکس دې ما دلته په ټوسټ باندې شو کوي. نو دا خو اسانه خبر دی. زه به راشم دیز کې څه به ورته وایم، زه به ورته وایم چې آی ډي، زه به ورته وایم چې ET یعنې ایډیټ ټیکس دی ما سره. نو زه به راشم دلته کې جاوا ته او جاوا کې به زه څه ورته وایم چې ماته یو بټن واخله، صحیح دی. نو ماته یو بټن واخله د BTN په نوم باندې، یو ایډیټ ټیکس راته واخله د ET په نوم باندې او دا دواړه ماته ټایپ کاسټ کا. نو زه به ورته وایم چې نو دا دواړه وشو ملګرو، دواړه ما ټایپ کاسټ کړل دلته کې. او اوس راځم ورته وایم BTN باندې چې ما کله کلیک کوو. نو زه ورته وایم چې BTN ډاټ سیټ آن کلیک لسنر نیو ډاټ ویو بای سیټ آن کلیک لسنر. هغې نه پس ته ماته څه کار کوه، هغې نه پس ته ماته اخلاص شی د یو سټرینګ راته واخله. نو سټرینګ S is equal to څه وکړه ماته string S is equal to ماته ET dot get text dot to string دا ماته راخله. نو چې ET کې چې کوم لیکل یوزر وکړي هغه به S ته راشي، string S ته. هغې نه پس به زه ورته وایم چې ټوسټ کې ماته چې واچوه دلته کې ماته S راته واچوه، سمه ده. نو زه به دلته دا S ورته واخلم. نو ملګرو دا ما سره ټوسټ شو. زه راځم دلته څه کار کوم، راځم دلته کې دا رن کوم. نو ما سره ایمولیټر تیار رن دی. زه به دلته کې دا څه وکړم، رن کوم. اوکې نو ملګرو اپ انسټال شو. تاسو ګورئ دلته ته وایي چې انټر یور نیم. نو دا هنټ دی موږ سره. که زه دلته فار ایگزامپل زه خپل نیم ورکوم چې ظریف بهادري مې ورکړه ورته، زه دا اوکې کوم. نو تاسو ګورئ په ټوسټ کې ماته هغه نوم راکوي. که زه هر نیم ورکوم سپوز راځم ورته وایم چې ماته دا نه دی په کار، څه وکړه کلین کړه دا دې ځینه خان. نو دا تاسو ګورئ ملګرو نو ته خان درکوي. نو دا موږ سره چې دی هنټ دی. ورپسې موږ سره یو بل اټریبیوټ دی چې ورته وایي څه شی مین لاین ورته وایي، صحیح دی. که زه مین لاینز دې کې استعمال کوم نو دې مطلب دا دی چې څومره د دې هایټ غواړي. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې 3. نو دا تاسو ګورئ ملګرو دا به 3 لاین غټ شي دا 3. نو دا تاسو ګورئ ملګرو 3. نو دا ګوره 3 برابر دا غټ شو. که زه دلته 2 ورکوم نو دا ګوره دومره، او که زه دلته 5 ورکوم نو دومره سایز غټېږي دی. نو دا تاسو څومره سایز کې غواړئ تاسو دا کولی شئ دې ځینې واخلئ. او یو بل دی موږ سره میکس لاین ورته وایي. میکس لاین نو مطلب دا دی چې یاره ته څونه غواړئ چې فار ایگزامپل دلته کې میکزیمم لاین تاته شو شي، سمه ده. فار ایگزامپل ما دلته واخیسته، زه راځم بغیر د دې نه او زه دلته چک کوم. تاسو ګورئ ملګرو زه به دلته یو ټیکس ولیکم اوږد
دا وګورئ ملګرو مکمل روان دی، یعنی چې څومره زه وغواړم هغونه اوږد روان دی. که زه دې باندې کلک کوم نو ماته ټوسټ همغومره شو کوي، خو زه دلته غواړم چې ماکسیمم لاین دی 1 دی، 1 لاین دا زیاتېږي نه، نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم ماکسیمم لاین 1 واخیسته. که زه دا اوس رن کوم ملګرو، دا تاسو وګورئ رن کوم دا نو ملګرو اپ انسټال شو. راځو دلته زه راځم لیکم چې فور ایگزامپل دا ورځم څه دا ګورئ د یو لاین نه به زیاتېږي نه، په سکرین باندې به د یو لاین نه زیات دغه نه ښیي درته. سمه ملګرو دا اوس وګورئ یو لاین، که زه دې باندې کلک کوم دا ښیي، دا ماته ماکسیمم لاین دی. سمه ده. یو بل اټریبیوټ دی چې هغې ته وایي انپوټ. انپوټ څه ته وایي؟ فور ایگزامپل زه راځم دلته څه ورته وایم، دا ورته وایم ماته کلین کا. دلته تاسو وګورئ ملګرو انپوټ کې ما سره دلته په دې شکل باندې انپوټ دی. که زه غواړم چې یوازې د نمبر انپوټ یا د ایمیل دپاره دې راځي نو بیا تاسو هغه استعمالولی شئ. سپوز زه به دلته راشم ورته وایم چې انپوټ، دا ګورئ دا انپوټ ټایپ. انپوټ ټایپ ګورئ ټیکس د تنه ټیکس به راځي، ډیټ ته تاریخ دپاره به راځي، نن نمبر او مختلفه ټایپس دي، دا ټول چیک کوئ. سمه ده. زه به راشم فور ایگزامپل واخلم ورته وایم چې ماته صرف نه یوازې نمبر راکړه. نو دا تاسو وګورئ ملګرو اوس به دا ځلې په دې انپوټ کې به تاسو سره نمبر نه وي، یوازې به چې یوازې به در سره ټیکس به در سره نه یوازې به نمبر وي. دا ګورئ ملګرو زه په دې باندې کلک کوم، دا ګورئ تنه نمبر دی ما سره، دا دلته پکې ټیکس نشته دی. همداسې که ایمیل دپاره غواړئ نو بیا د ایمیل ته چینج کړئ. دا زه به راشم دلته به ایمیل ته دا چینج کړم. دلته به راشئ فور ایگزامپل ایمیل سبجیکټ ایمیل ټیکسټ ایمیل اډرس دا ورته واخلئ. سمه ده. ایمیل اډرس مې واخیست. سمه ده. نو دې سره به اوس ایټ د ریټ او انډرسکور دغه څیزونه به هم دلته موږ سره په دې ځای کې شو کېږي. ملګرو یو آخري بل اټریبیوټس هم دی په ایډیټ ټیکسټ کې چې هغې ته وایي ماکسیمم لینت. فار ایگزامپل څه وخت استعمالیږي؟ ماکسیمم لینت ورته وایي. د ماکسیمم لینت هغه وخت استعمالیږي چې کله ته فار ایگزامپل یوزر نه یو کرکټر اخلي، فار ایگزامپل یا یو لیمټ کرکټر اخلي، 2 کرکټر 3 کرکټر ته یوزر ته وایي چې مثلا یو نیم چې کله انټري کېږي هغه باید د 5 کرکټر نه زیات نه وي. خو دا هغه وخت خلک استعمالي ماکسیمم لینت چې فار ایگزامپل ته چا نه غواړې صرف یو کرکټر واخلې، واي یعنی یس دپاره، ان یعنی نو دپاره که ته اخلې بیا دا استعمالېږي. سپوز به درته واخلم چې 1 واخله نو اوس به فقط و فقط یو کرکټر دا اکسپټ کوي. دا اوس ګورئ اوس ډېر کرکټر استعمالوي، دا اوس ډېر دي. نو اوس که زه دا دوباره رن کومه اوس به فقط یو کرکټر استعمالوي. نو راځه ورته لږ منتظر کېږو چې دا انسټال شي. ښه نو ملګرو دا تاسو وګورئ دلته خو اول دا وګورئ دا د ایمیل دپاره راغلی، دلته ګورئ دلته انډر ریټ راغی، ځکه ما ټیکس ایمیل اډرس اخیستی نو دلته دا راغی او دې خوا ته یې ډاټ راغی. که دا نارملي بیا دا شیان نه وي پکې. بل 1 ما اخیستی ماکسیمم لینت 1 نو دا د یو کرکټر نه زیاته ویلیو نه اخلي. دا ګورئ زه ټایپ کوم نو دا یو کرکټر صرف اخلي، بل کرکټر نه اخلي. نو تاسو پورې اړه لري چې تاسو څو کرکټره لغت ورکوئ. سمه ده ملګرو. دا موږ سره د ایډیټ ټیکسټ کې ټیکسټ ویلیډیشن ملګرو که چینل نه یې سبسکرایب کړی زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، دلته کې تاسو ته ښیي ده ظریف پادري په نوم.